هایون ټي وي دپاره څه شعرونه وایم د هغې ټول ټیم ته دې ملګرو ته دې ډالۍ وي چې د دې دور انسانه خدای دې ښه کا درته ډېر یمه پریشانه خدای دې ښه کا او دا انسان و د ده ډېر قدر په کار و تا خو مړ که مسلمانه خدای دې ښه کا او د پښتنو په قتل هېڅ نه وایي ته ولې چپ یې ملا جانه خدای دې ښه کا او ته پردي حق ته بیخي د ټینګې نه یې ای زما مضبوط ایمانه خدای دې ښه کا او د لیوال دې ځواني خورې کړه خبرې ته لا هغسې یې ځوانه خدای دې ښه کا هایونه نور څه شعرونه به درته ووایمه چې پرېږده ایمان او د یقین خبرې لږې کوو په فلسطین خبرې پرېږده ایمان او د یقین خبرې لږې کوو په فلسطین خبرې او د کابل جان په جړه هېڅ نه وایي حاجي صاحب نه دي د توهین خبرې ته چې له مرګ او له زندان یېرېږې نو څوک به کوي د تور او سپین خبرې د پښتنو په قتل هېڅ نه وایي کوې د پیو د ګبین خبرې هایونه د پښتنو په قتل هېڅ نه وایي کوې د پیو د ګبین خبرې نه خو په اوښکو چېرته وغږېدې او نه دې وکړې د جبین خبرې اول زما د سوال جواب دې راکړي وروستې کوي دي د عین خبرې او لیواله حق ته چې حق ونه وایي هېڅوک دې نه مني د دین خبرې چې ستا د مینې تقاضو ته لاس په نام خپلو پردو ته خپل معیار مې چېرته پرېښی یاره ستا حاصلېدو ته صرف یاره ستا لیدو ته زه محتاج خپلو پردو ته لکه پاڼه پاڼه خور شوم هر یو کور هرې کوڅو ته ګیر کم ظرفو ته جانانه لکه ګیر شي سړی سپو ته پرېوتمه نه سړو ته لکه تاش د هر چا خپو ته پرېوتمه نه سړو ته لکه تاش د هر چا خپو ته او هره چاره مو اختیار کړه مخامخ شو حادثو ته هېڅوک نه رامخکې کېږي خوږه یاره ستا کیسو ته د دې ټولو ښکلو خلکو زړه مې شوی دی ګیلو ته لیوال ستا د کلي یاره مجبور شوی دی وتو ته لیوال ستا د کلي یاره مجبور شوی دی وتو ته دغه ښاغلو ته دې ټولو ته دې ډالۍ هم وي دا ماشومان او دا ځوانان بلا ډېر ولاړ دي چې له مودو نه مروره بس ته یې پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کوڼ کي په یوه نیمه خبره ښه د مینې ډک سړی وي خو د مینې ناخبره او زره فکر در کې نشته مسلمان یې که کافر او ستا په غم کې عمر تېر شو بې تعلیمه بې هنره زه تا وګټله خات شي زما بیله بختوره زه غلطي خپله منمه ما غلطي وکړه جانانه زما هسې هم دغه حال و تا بیخي وکړه جانانه ما به ویلې په کلار شه تا تعدي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دي سمدستي وکړه جانانه اوس ته چېرته کې ورکه ای زما نه بې درکه ای زما د زړګي خانه ای زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه ونه ځکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانزیب دا دې کنجکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانزیب دا دې کنجکه او زه چې زوتې نه ریباره له دې ګډو له کنډکه کډه کوډه دې رانغاړه د لیوال سره ښه کلکه مونږ نه پاتې د ریباره ستا خواري زما نیمځکه چې سپوږمۍ ترې کډه وکړه مونږ په دې کلي کې څه کا مونږ په دې کلي کې څه کا